الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد 25 अक्टूबर 2024 नाबल पर 23 तारीख बांधी द पंचपिरियानो वली अबू बकर सिद्दीक ज़ाहिरन नुम इब्राहिम हकीकत के अबू बकर सिद्दीक आगा यौ क्लिप जमा बारक की खड़ी असल मसला दावा जमा मुसलमानानो रू पंचपिरानो द यौ आलिम हवाला द हुसैन नेलवी च नबूवत और रिसालत द जसद अनसरी नफी कई बागे बांधे मसला जोड़ शुवा दे पंचपिरी क्लिप को और दोवी चिदा नबूवत और रिसालत द रूह सिफत थी द जसद अनसरी हम सिफत थी और बेदाव विच द नेलवी से प इबारत बांधे ता सुनई पेशवी नुमंग पागे बांधे मखरज की यौ क्लिप को 22 तारीख गालिबन अगे की माद तोवे ची हुसैन नेलवी दीवी च दा नबूवत और रिसालत दा दरूह सिफत थी जसद दा पसिफत द नबूवत की शरीक नदी पसादा अल्फाज की द नबी अलैहि सलात व सलाम द मदीने मुनव्वरे कम रोजा मुबारक कम जसद अनसरी दी दा नबी नदी दा द नबूवत द फारिग दी दा पसिफत द नबूवत की शरीक नदी आसान अल्फाज की दबियो विच ताज द नेवली से प किताब बांध ने पेशवी नदागी द पार मा ब्या द किताब द हुसैन नेलवी से द किताब अस्सिरातुल मुस्तकीम दागी नमा हवाले वर्कड़ी चिदा रिसाली दी पदी की सफा नंबर 98 सफा नंबर 99 सफा नंबर 100 सफा नंबर 101 आओ दा टूल रिसाले पदी बांधी लिखली दा चिदी जसद अनसरी द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसिफत द नबूवत की शरीक नदी और ब्या में विच ददी द पार पंचपीरान विच मंग हयातुन नबी मनून आगी नबी रूह तवई और द रूह द पार हयात मनी विच दी वे हयातुन नबी मंग मनून पैगंबर ले सलाम रूह द पार हयात मनी आगी ददी नबी वे जसद अनसरी द मदीने मुनव्वरी द रोजे मुबारक ददी नबी न वे नो दी द पार हयातम न मनी दबिया पर एक क्लिप के तकरीबन 38 मिनट क्लिप के खड़न यो बराए मेहरबानी च क्लिप के दुमरा कवाच दा ओरेदो काबिल उसम सपाद शो समी ओरेदो पदे क्लिप के दो दास पे अंदाजा लगे लेके सरी द जुमे तकरीर दा नास्ती द यो मसला दा कड़ी दा चतावे च द हुसैन नेलवी से पे किताब की च रिसालत और नबूवत दा दरूह सिफत की जसद अनसरी पदी की शरीक नदी और कम खलक च नबूवत और रिसालत दरूह द पारा मनी जसद अनसरी प की शरीक न मनी नागी द हयातुन नबी कायल नदी यानी रूह माल जसद द पारा हयात लाजिम दी नो सेवा परिजान थी का रूह द पैगंबर अलैहि सलाम जसद अनसरी द पैगंबर अलैहि सलाम दा पसिफत द नबूवत की शरीक थी यो मसला दा जुदा मसला रूह द नबी अलैहि सलाम द जसद अनसरी सर योजेवी दा द नबी अलैहि सलाम हयात दा देव मसला रूह द नबी अलैहि सलाम द जसद अनसरी न खारिज चो इनफिकाक रूह या खुरूज रूह राई द वफात मसला द जमहूर मौक़िफ या हब्स रूह द नानुती रहमतुल्लाह अलैह मौक़िफ नो द रूह द जसद अनसरी न इनफिकाक जुदा के दल ताल्लुक खत्म दल दा द वफात सूरत नो द वफात सरा नबूवत न खत्मेगी पसिफत द हयात के हम रूह माल जसद पसिफत द वफात के रूह माल जसद द दुनिया पर जिंदगी किम रूह माल जसद पैगंबर पाखिरत किम रूह माल जसद पैगंबर पकबर किम रूह माल जसद पैगंबर हयात की सिफत द हयात थी वफात की सिफत द हयात थी जान पदी खबर बान पेका कते चदी की मुलाजमा राजिन द मुलाजमी तारीफ लिख जका और पदी जे के तो मुलाजमा मात साबित का मिसाल पदी जे के ते मुलाजमा से पेश कुम सेब जान पर खबर पेका द हयात मसला द वफात मसला जुदा दा द रूह माल जसद सिफत द नबूवत की शरीक दल सिर्फ रूह सिफत द नबूवत सिर्फ द रूह द पार मन दा मसला जुदा तो दो मसले योजे कवमा दा दो को दा द जलबल चा सरफ यो मसला दे मदी मसलो कई वही द अल्लाह यतवफल अनफुस लांदे मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद शफी से रहमतुल्लाह अलैह वी लिखली दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह यतवफल अनफुस लांदे कि नबी अलैहि सलात व सलाम तदरू इआदा न दशवी यानी नबी अलैहि सलाम सिर्फ रूह लिहाज सर जवंदीरी और जसद अनसरी पसिफत द नबूवत की शरीक नदी वही मालूम अदाश चिस्तासो पदी मसला की मुफ्ती शफी से रहमतुल्लाह अलैह मारिफुल कुरान नुम जिक्र की खुद मुफ्ती शफी से नुम न जिक्र की वही अल्लाह यतवफल अनफुस लांदी लिखी जी आदन न दशवी से बता तो जमा चैलेंज दा किताब दी द मारिफुल कुरान
د مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه په دې کې دا خبره نشته چې جسد عنصري ته د روح اعاده نه ده شوې په قبر کې په برزخ کې دا نشته دا دروغ ویلي که معارف القرآن نه مراد د مفتی شفیع صاحب کتاب دې کې نشته یو دا دروغ شو او دیو مسله او که د معارف القرآن نه مراد ستا د شیخ التفسیر علامه ادریس کاندیلوی رحمت الله علیه تفسیر وی دا زما پلاس کی کتاب دی دا معارف القرآن دا علامہ ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ پدی معارف القرآن کم دا مسئلہ نشتا چی جسد عنصری تا درو اعادہ دا وفات نباد نکی گی لکا سنگ چیتا بھی باز علماء لکلی دی او معارف القرآن حوالہ دیو کدا دی ورکی دی کم نشتا البتہ دا پکشتا چی عذاب او ثواب دا قبر روح او جسد عنصری مجموعی تا ملاوی گی دا پکشتا ساستا عقیدین خلاف او د اعادی مسئلہ دا کتاب دی عقائد علماء اسلام عقائد اسلام ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ پدی کی لکھی جسم خاکی تا درو اعادہ کی گی نصیب معارف القرآن بانے دروغ دیو کہ معارف القرآن دا مفتی شفیع سے ہم دروغ کہ معارف القرآن دا ادریس کاندیلوی سے ہم دروغ البتہ عقیدہ اعادی قائل دریم مسئلہ دی وی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا وقت کے کنت نبی و آدم بین الجسد والروح دغه شان یاد ودري بل روایت جامع صغیر په حواله سره پیش کړي نبی عليه الصلاه والسلام هغه وخت کې وایي نبی ما چې کوم وخت کې آدم عليه السلام په مابین د خټه او د وبو کې هغه مسله ګوره سي بجودا یا ذکر کوي چې نبی عليه الصلاه والسلام په باره کې الله پاک د پیغمبرانو نو واده وخت هغه مسله د عالم ارواح صفت د نبوت په هغه وخت کې د روح د پاره جسد عنصري پیدا نو صفت د نبوت روح صرف روح ته حاصل صحیح یو عالم ارواح کی انسانان ارواح په صورت کې پیدا شو نو هغه وخت عالم ارواح وته ویل کیږي ځکه جسد عنصري لا پیدا نو روح ته ویل شي بهم کته چې نبی عليه السلام حدیث مبارک چې كنت نبيا هغه وخت د آدم عليه السلام د پیدایش نو وړاندې نو هغه وخت صفت د روح زکه صفت د نبوت روح ته زکه حاصلو جسد عنصري لا پیدا نو چې پیدا نو صرف روح د پاره صفت د نبوت او چې کله روح جسد عنصري پیدا شو نو روح مع الجسد چې کم تحیات د دنیا کم ته زندگی د دنیا ویل کی باقی کې قران کریم کې الله پاک نبی علیہ السلام تبار بار فرمایي یا ایها الرسول یا ایها النبی بار بار صيغه د خطاب سره چوتا الله پاک حکم فرمای ارشاد فرمای نو په دغه ځای کې دا خطاب روح مع الجسد العنصري یو صفت د نبوت کی جسد عنصری شریک حدیث د بخاری د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله وفات شو ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی او هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمای یا نبی الله او په دې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کل کو نو جسد عنصری کو ته په صفت د نبوت کې شریک نه مانی صرف رو د پاره ته صفت د نبوت ثابته نو بیا جسد عنصری غیر نبی تا ابو بکر صدیق صاحب نبی ولی یو مسله دیم ته چې تا تعریف کړی دی انسان بعث الله الى الخلق انسان دا پیغمبر تعریف ما بالکل کړی دی انسان تعریف د پیغمبر تعریف انسان او پیغمبر د انسان تعریف یو دیواله کتاب او تعریفات دی وی انسان چاته هو الحيوان الناطق حیوان ته پیجنې جسم نامی حساس متحرك بالاراده او ناطق ذات ما له نطق دا صفات جسد عنصری دی اوس اوایا تاسو په فرانه عقیده خدا را چې جسد عنصری انسان نه دی صرف روح انسان دی نو موږ به تاسو وایو او بکر چې تاسو موږ ستاسو روح ته انسان وي تاسو وایو دا خپل ځان ته بدر دی او بل قرآن کریم کې الله پاک فرمایي ولقد خلقنا الانسان من صلصال آدم علیہ السلام پیدائش دا روح پیدا شوی دی او کدا جسد پیدا شي او بل عجیب ده توبه پنځ پیران چې دا نبوت او رسالت د روح د پاره منی په دې مسله کې د جسد عنصری نه پکې او د جسد عنصری د پیغمبر علیہ السلام صفت د نبوت نه فارغ ګڼل دا د دوی د ګستاخی عقیده ځکه دوی وی صرف روح نبی دی جسد پکې شریک نه دی نو چې جسد پکې شریک نشو په صفت د نبوت کې نو په دغه ځای کې دا د بریلیانو رونه شو بریلیانو پیغمبر بشر نری روح دی نور دی او دا روح چې دا نورانی دی نو بریلیان او پنځپیریان په مسله د صفت د نبوت چې د روح د پاره منی او بریلیان د نور د پاره منی په دې ځای کې بریلیان او پنځپیریان رونه شول بریلیان پیغمبر نور دی بشر نه دی
او پنځ پیران پیغمبر روح دی جسد نه دی شی یو دی صرف الفاظ جدا دي او په دې مسله باندې مشرکان او کافرانو بچ د پیغمبر د نبوت نه انکار کو هغه ما هذا الا بشر مثلکم دا خو یو بشر دی صفت د نبوت د جسد د پاره ثابت کافرانو بځکه انکار کو او په دې کې پنځ پیران هغه روي اختیار کا چې کوم د بریلیانو عقیده وا نو برای مهرباني مسلمانانو رونو پنځ پیران د نبی علیه السلام د روزي مبارکي د جسد عنصري چې کوم پر روزو مبارک کې دي دې ته نبی نوې دا د دې کتابونو عقیده او بل دغه د روزي مبارک جسد عنصري د سر انسان هم نه غني نعوذ بالله دا د پنځ پیران عقیده را لہذا مسلمانان د دې پنځ پیران گمراهان نظام وساتي الله جل شانه دې منګتا د دې پنځ پیران د شرورنا او د دې وسوسونو حفاظت نصیب کی ټول مسلمانان دې الله پاک د دې د دروغ نو ساتي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.